خوراک نړیوال پروګرام تر مخه د افغانستان هغه کورنۍ چې د شوزو په مشرۍ بچلې دي د خوراک ته کمی سره مخ دي. اقتصادي بحران د لسیزو جګړو او د وچکالۍ له امله په افغانستان کې د خوراک د کمی ورځ تر بله په زیاتېدو ده. در 20 میلیون افغانان د بیړنۍ خوراک مرستو ته اړتیا لري. افغانان دا مهال مجبور دي چې د لوږې او د کډوالۍ ترمنځ انتخاب وکړي. It's a very desperate situation that we see here. 23 million دلته حالات ډیر بد دي. په افغانستان کې 23 میلیونه خلک د سخت امنیتي حالاتو سره مخ دي. د جنوري په میاشت کې موزنی مطالعه تر سره کړي او موږ وموندل چې د 95% خلک کافي خوراک نه لري. شپږ شپېته فیصد کورنۍ داسې دي چې سختو حالاتو کې ژوند کوي او 80% کورنۍ تر قرضو لاندې دي. دا د وچکالۍ نتیجه ده. په دې سیمه کې پرله پسې څلور کالو راهیسې وچکالۍ ده. اوس موږ د یو لوی اقتصادي بحران سره مخامخ یو. فرزانه یو افغانه کونډه ده چې څلور ماشومان لري او د روزانه کار کوي. د خوراکي توکو بیې د زیاتوالو لګښت نسی پوره کولی. سږ کال د هر چا دپاره بشپړه نورین کال و. دوامداره وچکالۍ وه. تیر کال خو ځکه خلکو نوکری کوله او کار یې لرلو، خو سږ کال کور دننه بهر په هر ځای کې وضعیت خراب دی. سړی ښځې او ماشومان چې د خوراکي توکو مرسته ترلاسه کولو لپاره په کتار کې ولاړ دي وایي چې لوږه د هغه ټولو مشکلاتو او چیلنجونو زه ډېره بدتره ده کوم چې دوی د جګړو او د بدو ورځو کې برداشت کړي وو. وس زه او میړه مې دواړه بیروزګاره یو. د پیسو د نشوالي له امله مو د کور شیان خرڅ کړل چې خپل ماشومانو ته خوراک برابر کړو او ګرمې وساتو چې مړه نشي. په دې ژمي موسم کې ډبلیو ایف پی مرستې د ډیرو خلکو ژوند ژغورلی. په کال 2020 کې د ډبلیو ایف پی په ټولو 34 ولایتونو کې 15 میلیونه خلکو ژوند ژغورلو مرستې کړې دي. د ډبلیو ایف پی 300 ټرکونه هر ورځ خلکو ته خوراکي توکي رسوي چې په راتلونکي میاشتو کې دا ټرکونو شمیره 1500 ته رسېدلی شي. کلسن کاکر، وایس آف امریکا، جیوا، واشنگټن.